Assalamu alaikum and welcome back to my YouTube channel. Padi hila tas bato jorda urwagas. Aw da da garmish pi urazi ba khair da bandi tirish. Rawa talama da bandi no awa ba tas winis. Dira sar kharab da da dwi urazi ki dir durim diaw. Bandam da garmim bi khizata da. Nonun mi irada wa rasmal lar sama هغه د پسو د ګنجو خواته د چیرې خرڅېږي اختر ته خرڅېږي څنګه حساب هلته به وګرځېږو دورې به تاسو ته یو بلاګ جوړ کړمه تاسو دا بلاګ راسره تعقیب کړئ نرخو پوښتنه بیې هم وکړو قیمتونه بیې هم معلوم کړو او تاسو بیې هم راسره ووینئ سیدم السلام علیکم سلام مسیح جوڑی خیر السلام علیکم سلام مسیح سنگ جی خرچیش کنا خرچیش الله گزارک نه نو دغه ده څو ګنج ته راورسېدمه دې مې انتظار دی چې اختر ته یو څوک ورته راشي ځینې راینې نو نرخونه څنګه دي الله باید سم دي څنګه دي ته یې ماته راوښیه دا ولې زغلې زماس دا تقریبا دغه پسه په دغه ده لزر افغانی ده شاوخوا او دغه چې دا بل د ماته راوښوئ دغه هم په لس زره ده دغه غچ بیا په څوه ده دا په شل زره افغانۍ ده دا څو منه غوښه کوي ښه دغه هم په شل زره ده بل تا کم یو په شل زره وښوئ ښه یو دانه دغه ده هم په شل زره افغان دي نور تر دې کم بیا کم دي ارزانه مانه تر لس زره افغانۍ ته ارزانه نه کې لرې یوه ښه خو ته به داسې کې ولاړ شو السلام علیکم سړی مس یې جوړ یې ښه څنګه دي سونه څنګه دي دا سپین په څو ده دا سور بیا په څو ده دا په څو ده دې دوه فکر کوم سره جنگ سو دا څو منه غوښه کوي ښه پتلو لای راکه کیا دینی سی بیا کم سی شا داغه بیا په څو ده
دغه بیا په څو دغه بیا په 14000 افغانۍ نو دغه نرخونه دي دا دا لو والی غاړه ده سیمان پول شاوخوا دا ټول پسونه دي مګ ګرمي اوس زیاته ده دغه یو شی دغه بیا په څو ده دا څو مانه غوښه کوي اوولس زره افغانۍ دي یته خواته به وس ده دی وی دی وای دی ډېر دیغ ناسته پر دم یو پوښتنه وکړه السلام علیکم سړی مسیې جوړ یې ښه شکر څنګه دي پسونه څنګه دي ښه خرڅېږې د اختر شپې دي باید ډېر رش وای او دغه په څو ده دا یې معنا په 14000 افغانۍ دي دا څو مانه غوښه کوي نو څو دانې دي خرڅ کړې دي تر اوسه د سا رایس ښه ډېره ګرمې بیا هم کېږي دا پسو نو دغه پسونه وو چې در ومې ښودله بالا خو د لس زره افغانو څه ونیسه تر شل زره افغانو پورې د دا پسو نرخونه وو نو بالا خو بیا تقریبا د شل زره افغانو پسه شاوخوا دی وایي دولس منه غوښه کوي نو غوښه من فکر کوم اوس د پنځلس سوه افغانۍ دي نو چې دولس زره او شپږ زره دا یې اتلس زره یعنې د سر د دې شان سره اغونه پیسې بیرته جوړوي دا اضافه تمامېږي نو خدای دې وکړي چې دا لاړ ستاسو خوښ شوی کې وبه نسته زموږ به یو خیر سي او د هیوادوالو به یو څو ورځې کار به وسي دا وو زما د نن ورځې بلاګ تر یو بل بلاګه پورې ماته راکړئ اجازه ښه وخت ولرئ د خدای په امان بای بای